IGFC سعود د جنوبی وزیرستان افر نه نوې منتخب شوی ایم پی اسر محسود سره لیدنه کړي. لیدنه کې د محسود سیمې د CLCP سروي او نورو حل طلب مسلو په اړه خبرې اترې کړي. ډی آی خان کې بریګیډ کمانډر د ترهګرۍ په برید کې د جوبل شوي کسټم اهلکارو عیادت کړي او د چیلنجونو باوجود د خپلې وظیفې په ښه توګه سرته رسولو باندې د کسټم چارواکو ستاینه کړي. تحصیل د تخیل کې مقامي کمانډنګ افیسر د ډیپټي کمشنر ضلعي پولیس افسر او تحصیلدار سره لیدنه کې د سیمې پرمختګ او خوشحالۍ لپاره په خاصو اقداماتو خبرې کړي. د تخیل تحصیل په ماما زیارت او شیرانی سیمو کې وینګ کمانډر د سیمې مشرانو سره ولیدل او د سولې د ټینګښت او د ورپېښو ستونزو د حل لپاره یې مؤثر وړاندیزونو خبرې کړي. په چترال کې د بارانونو له وجې متاثره شوي خاندانونو ته د راشن پیکیجونه او ضروري سامانونه ورکړل شوي. په غلنۍ FC سکول کې د امنیتي ځواکونو او د شفا روغتون ټرسټ په همکارۍ د سترګو په څلور ورځنۍ وړیا جراحي کیمپ کې ګڼ شمېر ناروغانو معاینه شوي. کوهارټ زده کوونکي په عصري ډیجیټل مهارتونو سنبالولو او د فری لانسنګ له لارې د انټرنیټ څخه د پیسې ګټلو لپاره د لیکچر انعقاد شوی و.